ولایت لومړی ولسوالۍ نورګل ته راورسېدلو. دا شاته بازار عمومي بازار دی د نورګل ولسوالۍ او همدغلته خوا کې ورسره نورګل ولسوالۍ ده. ټولو نه زه پخپله دا ترغیب ورکوم چې تاسو خیر دی اوس مه خفه کېږئ. عاجزي ده، بېوسي ده، کمزوري ده، ځکه چې ور چا سره روپۍ نشته موږ دا درز دروزم ساز کړی ده، دا ټیمان به بېرته کېدو خو ترتیب به کوو. بالکل خو ملک چې آبادېږي چې له دغه جلال آباد نه پیل کړو او تر کونړه پورې ولاړ شو د دې لپاره چې دغه سړک تاسو ته انځور کړو. دې خواته هغه اړه دواړو خواته 3 متره سړک وهل کېږي او ښه ښایسته پراخه سړک به بیا جوړ وي. ځکه چې په دې سړک باندې رش زیات دی، سړک دی وړوکی او دې باندې 2 ولایتونه نور هم پراته دي چې د کونړ ولایت دی، نورستان ولایت دی، خپله پې درې نور خیوي ولسوالي هم پرته ده. رش پې ډېر زیات دی. خیر دی موږ به په ځان باندې سخته راولو. دا ورانی چې دی د آبادۍ ورانی دی او دا هغه ورانی دی چې زموږ او ستاسې په ګټه دی. موږ هم ورته خوشحاله یو، موږ هم ورته خوشحاله یو. مخکې به 1 غنټه کې 2 غنټو کې جلال آباد ته رسېدو، اوس په 20 منټو 15 منټو کې به رسېږو به د خیر سره. او څه فکر کې دغه کارونه چې اوس شروع دي څومره وخت کې به دا پای ومومي؟ حالان چې زموږ د کونړ ولایت دونه ځمکه نه لري، د خلکو ځمکې پکې لاړلې، خو اوله خبره دا ده چې موږ او تاسو به چې شخصي ګټو نه خپلې د وطن کوم ګټې دي دا مخ ته کړو چې په ځان باندې سخته تېره کړي. د وطن په خاطر که څه تاوان پرې راځي هغه دې هم اوچت دی کړي. نو ډېره ښه ده. موږ خو اوس خو حالن خو موږ لکه ډاکټر چې چاته ستن وایي او وخت خو زخمي کېږي خو وروسته بیا ښه کېږي. نو موږ عاجزه یو، بېوسې یو، ګوره خواري کوو. خو مثال آینده که سړک ولاړ شي زموږ ملک دی او زموږ علاقه ده. ولو کې تاواني شوی هم پکې یم او ځمکه هم پکې تلې ده، دوکان مې پکې وران شوی، خو زه په دې خوشحاله شوی یم. یو 8 ورځو تکلیف تېر شو، اوس الحمدلله دې دپاره موږ ډېر خوشحاله. زما په لیدو خوشحاله یې که د دې کار د ستا په لیدو هم خوشحاله یم. ډېر وخت خو سره لیدلي م نو او د بچپن انډیوالي وه. بچپن خو نه پېژنم خو د ماشومتوب ملګرتیا وه. تاسې به هغه صحنه لیدلې کله چې د نورو ولایتونو نه میلمانه راتلل، سیلانیان راتلل. دغه سړک وګوره دا د 3 ولایتونو سړک دی، ننګرهار، کونړ او نورستان. نو دغه 3 ولایتونه په دغه سړک باندې ډېر په مشکله سره تګ راتګ. سلامونه، ستړي مو شئ، وخت مو په خیر. دا ځل د آبادۍ یو خبر درته لرم. درنو ملګرو، دا کوم ځای کې چې زه ولاړ یم دا د جلال آباد او د کونړ عمومي سړک دی او دا پل بیسو ده او دا یې سړک. او له دې وروسته که کونړ ته ځي او که نورستان ته ځي همدغه لاره ده. ښه خبر بیا دا دی چې په دغه سړک باندې کار شروع کېږي. او کار څنګه شروع کېږي؟ کار یې داسې شروع کېږي چې سړک هغه غاړه او دې غاړه دواړو خواو ته 3 متره سړک پراخېږي. د دې لپاره چې هغه ستونزې چې دمګړی زموږ ډریوران ورسره لاس او ګرېوان دي، زموږ هېوادوال ورسره لاس او ګرېوان دي، هغه ستونزه پای ومومي. درنو ملګرو، نن موږ وغوښتل چې له دغه جلال آباد نه پیل کړو او تر کونړه پورې ولاړ شو د دې لپاره چې دغه سړک تاسو ته انځور کړو. دې خواته هغه اړه دواړو خواته 3 متره سړک وهل کېږي او ښه ښایسته پراخه سړک به بیا جوړ وي. تاسې راځئ دغه منظر در باندې ګورم، دغه ساحه در باندې ګورم او دغه لارې در باندې ګورم. راسره پاتې شئ. افغانستان د اسلامي امارت د مشرانو همدارنګه د مسؤلینو پام یې ځان ته رااړولی دی او په دغه سړک باندې پریکړه شوې ده چې 3 متره هغه غاړه او 3 متره دې غاړه به کار روانېږي. هر هغه څه چې د دې موانع ګرځي هغه به له منځه وړل کېږي، که هغه کور وي، که هغه دکان وي، که هغه سری وي او که بل تجارتي ځای وي.
صرف د سړک لپاره به ځای مشخص کیږي 3 متره 3 متره نه اخواته به بیا اجازه ورکول کیږي تر څو دوکانونه جوړ شي سرایونه جوړ شي او کورونه جوړ شي درنو ملګرو ځینې ځایونه بیا داسې وي لکه دغه ځای چې تاسې ګورئ دې خواته غر او دې خواته سیند نو دغسې ځایونو باندې بیا یو څه مصرف زیات راځي وبه ګورو چې دولت دغه مصرف ته څه کوي دې خواته ورته ځای برابروي او که نه دې خواته راځي ځکه یو خواته سیند او بل خواته غر نو نن به وګورو چې د ننګرهار کونړ او نورستان دغه سړک دغه چارې تر کومه پورې شوي دي او څومره پاتې دي کومو دکاندارانو ته اخطار ورکړل شوی دی چې دغه سړک ساحه دې نور راپرېږدي ځکه 3 متره سړک اړین دی چې اخواته پرېښودل شي او 3 متره دې غاړه نو له دکاندارانو سره کلیوالو سره او ډریورانو سره خبرې اترې کوو راسره پاتې شئ بیا هم ستړي مو شئ درنو ملګرو لکه څرنګه چې په سر کې موږ یادونه وکړله چې نن به له ننګرهار د جلال آباد ښار نه تر کونړ پورې ورځو او دغه ساحه کې چې د سړک دې غاړه او هغه غاړه 3 متره دغه سړک پراخیږي په دغه ساحه کې چې څه راځي هغه به ټول نړیږي دا د اسلامي امارت حکم دی او موږ به منو دغه شخص چې راسره ولاړ ډېر نوموتی انسان دی ولس خان شګیوال تاسې به پیژنئ دا هم راغلی په دغه لیست کې ځکه چې دلته د دې د ګلفروشۍ دوکان دی او همدارنګه کراکري ده خو د سړک په غاړه ده دا به هم شاته کېږي امر دی نو سلام ستړي مو شي په خیر راغلی وعلیکم سلام الله تعالی مر وخره ولا خوشحاله اوسئ قدرمن شئ د راتګ نه نړۍ مننه کور مو ودان خوشحاله اوسئ سره له دې چې وخت هم ډېر نازکه دی او موږ خو ډېر اوږد سفر هم لرو دا راته وایي چې دغه کومه اعلامیه چې خپره شوې ده چې دغه 3 متره هغه غاړه 3 متره دې غاړه دغه ته په کوم نظر یې دا خو زه خپله ځاني ډېر زیات خوشحاله یم ځکه چې په دې سړک باندې رش زیات دی سړک دی وړوکی او دې باندې 2 ولایتونه نور هم پراته دي چې د کونړ ولایت دی نورستان ولایت دی خپله پې د نور خیوې ولسوالي هم پرته ده رش پې ډېر زیات دی خیر دی موږ به په ځان باندې سخته راولو تنګه به راولو خو چې الله پاک دغه سړک جوړ کړي او پراخته شي بالکل څه فکر کوئ چې 3 متره دې غاړه 3 متره هغه غاړه یعنې 6 متره چې دا نور هم پراخ شي هغه ګڼه ګوڼه چې د پلي بهسود په سر او په دغه لاره کې دا به ختمه شي انشاءالله یو څه اندازه خو به ختمه شي ځکه چې 9 متره دا پخوانی سړک دی او چې 6 متره دا شي نو 15 متره سړک به شي یو څه ناسه ګزاره به پرې وشي ډېره مننه دا خو د یو هیوادوال په صفت باندې خبرې راسره وکړې خپل احساس یې را شریک کړو اوس د دوکاندار په صفت راسره خبرې وکړه چې دوکاندار ته څومره نقصان دی او زړه یې څه وایي ولا دکاندار ته خو نسخان شته دی اول موږ دغه مخامخ برنډه ورانه کړې ده دا ګوري دغه برنډه مو ورانه کړه نورې پایې پکې جګې کړې دي دغه دوکان برنډه به هم موږ شاته کوو خو خیر دی په ټول دوکاندارانو باندې په ټولو ورونو باندې زما د خوا نه دا غږ دی چې په ځان باندې سخته تېره کړي د وطن په خاطر که څه تاوان پرې راځي هغه دې هم اوچت کړي اوچت دې کړي ډېره زیاته مننه تاسو دې کور ودان قدرمن ډېره مننه درنو ملګرو چې راسره راستئ ورځو کونړ ته راځئ بیا هم ستړي مه شئ درنو ملګرو خیوې ولسوالۍ ته راورسېدلو او همداسې روان یو مخ په کونړ او دغه ساحې به هم درته ښایو هغه ځایونه به هم درته ښایو چې د آبادۍ په خاطر باندې ویجاړېږي دا ورانی چې دی د آبادۍ ورانی دی او دا هغه ورانی دی چې زموږ او ستاسې په ګټه دی هغه سیلانیان چې په دې وروستیو کې د نورو ولایتونو نه راتلل که چیرته د 1 ساعت مزل به و دیو به بسته ورځ په دغه ځای کې تېروله ځکه د نورستان لپاره د کونړ لپاره ډېر زیات سیلانیان راتلل او په لاره کې به بیا بند پاتې وو
همدغه مشکل د په کتو باندې اسلامي امارت په وروستیو کې دا پریکړه وکړه چې دغه سړک دی 3 متره دې غاړه او 3 متره ها غاړه پراخ کړل شي د دې لپاره چې زموږ د ولسونو دا ګڼه چې دا راکمه شي او دغه ستونزه چې دم ګړی موږ ورسره لاس او ګریوان یو دا له منځه لاړه شي درنو هیوادوالو راځئ د دغه آبادۍ د یو تن سره غږیږو چې هغه دلته لګیا دی کار کوي او خبرې اترې ورسره کوو چې څه وایي تاسې راځئ السلام علیکم السلام علیکم امیر صاحب خاص دی السلام علیکم خاص دی خیرت دی جوړ تکړه یو دوه خبرې به وکړو که اجازه وي بالکل صحیح نوم مبارک دی حبیب الله حبیب الله د کوم ځای هم د دې خیوي و خیوي ولسوالۍ څنګه راغلی دلته دلته د غرفې مې نو عاجزي ده بس خپل کاروبار کوو نو دغه عمران شو بس دغه غربه ستا وه دا غرفه زما و ښه څه شی دې کول نو دغه پاپړ ماپړ او شیب کې خرڅو نو څه به وکړو بېروزګاري او بېروزګاري ده دغه په وروستیو کې د اسلامي امارت دغه پرېکړه چې ویل شوي دي چې دغه 3 متره دې غاړه او 3 متره هغه غاړه دا سړک پراخ کړل شي دې ته په کوم نظر ګوري نو ډېره ښه ده موږ خو اوس خو حالن خو موږ لکه ډاکټر چې چاته ستن وایي او وخت خو زخمي کېږي خو وروسته بیا ښه کېږي نو موږ عاجزه یو بېوس یو ګوره خواري کوو خو مثال آینده که سړک ولاړ شي زموږ ملک دی او زموږ علاقه ده خوشحاله یو خوشحاله دغه سړک تا وړاندې مو ویل چې موږ به خوشحاله یو دغه سړک چې دی 4.5 متره یا 5 متره سړک و کله چې د 3 ولایتونو موټرې پرې تللې طبیعي خبره وه چې ترافیکي حادثې به هم کېدلې زموږ هغه څه کارونه چې په تیزۍ کې به کېدل هغه نه کېدل همداسې به ځنډ پاتې وو اوس خو لږ عاجزي راغله موږ ځکه چې ناڅاپه زموږ کارونه وران شو خو آینده به ځکه چې زموږ ملک ښه کېږي په دې باندې به خوشحاله نو ټولو نه زه پخپله دا ترغیب ورکوم چې تاسو خیر دی اوس مه خفه کېږئ عاجزي ده بېوسي ده کمزوري ده ځکه چې چا سره روپۍ نشته موږ دا درز هم ساز کړی ده دا ټیمان به بېرته کېدو خو ترتیب به کوو بالکل خو ملک چې آبادېږي موږ پرې خوشحالېږو لنډه خبره خو یو غرفه وه وړه غوندې ټول ټال 20,000 یا 50,000 افغانۍ که څه هم د غریب سړي لپاره زما غوندې انسان لپاره ډېر زیاتې دي خو داسې کورونه هم شته دی چې په لکونو ډالر پرې لګېدي په هغه هم همداسې نقشه کې راغلل او له منځه یې وړل خو هغه په خوشحالۍ دا ومنل لنډه دا چې زموږ د عمل کې آبادېږي موږ پرې خوشحاله وو په دې باندې خوشحاله امن یې خوشحالي په دې باندې ډېره مننه کور دې ودان خوشحاله اوسه څه شو استاده ته دا موبایل دې بند کړه ته راشه که نه څنګه یې شکر دی الله فضل ژوند چارې دې څنګه روان شکر دی الله ښه شکر څنګه دی کار روزګار دې شروع کړی دی او بس لګیا یې ډاکټر نه ما یو ورځ پوښتنه کوله مالې ډاکټر صاحب څنګه یې هغه ویل شکر دی مالې کار روزګار څنګه دی وایي شکر دی مریضان ډېر نه شکر دی هوا سړه ده مریضان ډېر دي نو ته وایې چې څنګه هغه د پاکستاني پولیسو غوندې د بل چا په بېخیره کې دی خیر دی بالکل اوس که دغه سړک نه جوړېدی او لاره نه هغه کېدله نو موږ به روزګار ګرځېدی که نه نو د پاکستاني پولیسو کار دی ښه څنګه دغه استاد دغه امیر صاحب خبرې خو دې واورېدلې چې دی ورته خوشحاله دی سره له دې چې تاوانیم شو ته په کوم نظر یې دغسې کار ته چې موږ هم ورته خوشحاله یو موږ هم ورته خوشحاله یو مخکې به 1 غنټه کې 2 غنټو کې جلال آباد ته رسېدو اوس په 20 منټو 15 منټو کې به رسېږو به د خیره سره او څه فکر کې دغه کارونه چې اوس شروع دي څومره وخت کې به دا پای ومومي نو داسې 3 میاشتې وخت به نیسي 3 نیمې 4 میاشتې وخت به نیسي نه اوس خو ضروري ده ځکه اوس مثلا دلته زموږ د تره زوی خیاط دکان و هغه الهام ځلان هغه چې اوس چې جوړوي نو ضرور ده د اختر مخه ده حتما به جوړوي دې لپاره چې کار یې وشي که نه نو 3 میاشتې وخت خو بیا دا نه نیسي که نه دا خو زر جوړېږي کوشش کوو موږ به اوس کوشش کوو چې زر یې جوړ کړو ځکه زمونږ لږ پاپړ او سامان دی هغه بار پروت دی هغه یې نه هغه ډډو ته ماړولی دی مشکلات دي او د امارت له لوري خو در باندې داسې جبر نه دی چې په دونه وخت کې به جوړوئ نه هغې خو داسې نه دي ویلي خو کوشش وکړئ نو د ملک آبادي ده چې زر ته زره شاته شي پرون دغه راغلي وو که نه مشران زموږ راغلي ښاروال وال راغلي وو بلکې ستاسو چا څه کار لري یا بل څه نو موږ دلته یو ښه ځکه دا زموږ د حکومت او د یو خبره ده په دې موږ مشوره شوې دا د هدیرې دپاره ډېر امن شه صاحبه دا ټول هدیره وکته اوس ټول امن شه مخکې به خلک یا ته خلطه برتله یا به د اودس ماتې یا بل څه انسان دی کمزوری دی اوس داسې چې سره سره لکه دیوال چوته شوی دا د کلي علاقې مشران هم خوشحاله شو په دې چې زموږ هدیرې ته دیوال وشو اوس چې هغه غاړه هم دیوال وشي او چې هغه غاړې مو شي او داسې هدیره به په امن شي زموږ مړي دي زموږ پلرونه دي بالکل موږ هم دغه مر را روان دی ډېره مننه کور دې ودان نو نوم مبارک دی چې یو نوم یې علي احمد علي احمد له دې نه وړاندې تا څه کار کوه زه ما هم همدا ګلکاري مې وختي نه همدا ګلکاري کوم او چېرته مصروف وئ وروستی کار دې چېرته کړی اوس خو فی الحال د
خیوې ولسوالۍ کې سره لګیا یم کار کوم تعمیر مې نیولی د مدیر صاحب رحم الله د عوایدو مدیر دی د هغې کار مې شروع کړی دی لګیا یم او هلته بس سفر استادونه شروع دي نن اوزګارونه نن دلته راغلي نن دلته او څو ورځې به دلته کار کوې نو دا خو 2 ورځې کار دی دا تر خلاصېږي او خوشحال هم ډېر یې دا ولې مسکې کېږي زما په لیدو خوشحاله یې که د دې کار د ستا په لیدو هم خوشحاله یم ډېر وخت خو سره لیدلي م نو او د بچپن انډیوالي وه بچپن خو نه پېژنم خو د ماشومتوب ملګرتیا وه او دغه ته به خوشحاله یې زه فکر او دې کار ته هم ډېر خوشحاله یم ښه شو سره ګډ شو او بل به مازدیګري کې موږ راوتلو نو ډېر تنګ هغه مشکلاتو سره که نه ګرځېدلو به خپل چکر به هم نه شو وروستۍ کې څه پیغام لري درنو هېوادوال وروستۍ کې دغه پیغام لرم چې ټولو دکاندارانو څخه هیله کوم چې زر تر زره د خپل دکان خیر دی که 3 متره اجازه ورته کړې ده 3.5 دی پرېږدي ورته 9 متر دی نور هم سیوا کړي ورته نو دغه پیغام دی ډېره مننه ښه ډېر ودان الله دې سلامت لره خوشحاله اوسئ درنو ملګرو د امیر صاحب او همدارنګه د علي احمد خبرې مو واورېدلې را سره پاتې شئ له نورو هېوادوالو سره او همدارنګه ورځو له موټروانانو سره هم خبرې کوو چې هغوی دغه ستونزې سره بیخي لاس او ګرېوان وو مخکې ورځو شي درنو ملګرو سفر جریان لري او د کونړ ولایت لومړی ولسوالۍ نورګل ته راورسېدلو دا شاته بازار عمومي بازار دی د نورګل ولسوالۍ او همدغلته خوا کې ورسره نورګل ولسوالۍ ده دغه ځای نه تاسې ګورئ لکه څرنګه چې د جلال آباد د پلي بیسود نه تر دې ځایه پورې تاسې دغه ساحه وکتله او دا ځای نه مو وکتل چې ځای په ځای هغه ځایونه چې 3 متره د سړک په خوا کې دي یعنې موانع دي د سړک د پخولو یا د پراخېدو هغې نړولي دي دغه اقدام ته زموږ ولسونه په کوم نظر دي زموږ هټیوال په کوم نظر دي او زموږ دغه ډریوران په کوم نظر دي په همدې تړاو راوتي وو دغه امیر صاحب مې تر څنګ ولاړ دی له ده سره غږیږو سلام ستړی مو خیر علیکم السلام ورحمت الله وبرکاته الله دې سلامت لره نوم مبارک دی امیر صاحب نوم مې عبدالله دی د نورګل ولسوالۍ اوسېدونکی نورګل ولسوالۍ څنګه دي نورګل ولسونه څنګه دي الحمدلله ټول ښه دي د الله فضل دی قرار دی شکر دی په دې حال باندې شکر امن امنیت شکر دی یو وخت دی پسې مونږ ګرځېدلو چې په وطن کې مو امن شي او نن لله الحمد هر څه په خپل وطن کې وینو خوشحاله یو امیر صاحب په دې وروستیو کې د دولت دا پرېکړه ده چې 3 متره هغه غاړه او 3 متره دې غاړه دا سړک غاړې ونړوي او دا سړک پراخ کړي دې ته ته په کوم نظر ګوري زه خو په دې باندې دې ته په نیک نظر باندې ګورم او دا یو غټ ضرورت مو ځکه دا سړک ورکوټی و او ډېرې ټکرې به هم کېدلې ولسونو ته ډېر نقصان و عام خلک چې به پیاده تګ راتګ کوو هغوی ته ماشومانانو ته موټرو ته دا ټول غټ یو مشکل و حالان چې زموږ د کونړ ولایت دونه ځمکه نه لري د خلکو ځمکې پکې لاړلې خو اوله خبره دا ده چې موږ او تاسو به چې شخصي ګټو نه خپلې د وطن کوم ګټې دي دا مخ ته کړو او په دې باندې خوشحاله شو نو زموږ وطن به چې دی ترقي به مو کړي او موږ ته به اساني پیدا شي نو په دې باندې چې څوک مسلماني او افغاني نو په دې باندې به خوشحاله وي خفه به نه وي ولو که ځمکې تلي تاواني شوې کله چې موږ او تاسو خپل وطن ته د ایمان سره ودرېږو او د دې حفاظت وکړو هر رقم قرباني موږ دې ته ورکړو انشاءالله موږ او تاسو د غیرو د محتاج نه به خلاص شو او په خپل وطن کې به یو ښایسته ژوند موږ او تاسو ډېره مننه ډېری هټیوال بیا په دې اندي چې موږ تاواني شولو دغه عرضي تاوان ته ته خپله څومره خفه یې سره له دې چې ته خپله هم پکې ښکار شوی زه خپله دوکاندار یم زما دلته دوکان دی دوکان مې پکې نیمه وران شوی دی اوله ورځ نه چې دغه دولتي مسؤلین راغلي دي او دغه ځمکې فیته کړې ده نو انشاءالله زما په زړه کې د خوشحالۍ احساس شوی دی زه پې ما ته که خفګان پې نه دی راغلی او نه پې زه پې خفه شوی یم ولو کې تاواني شوی یم پکې یم او ځمکه هم پکې تلې ده دوکان مې پکې وران شوی خو زه په دې خوشحاله شوی یم یو 8 ورځو تکلیف تیر شو اوس الحمدلله دې دپاره موږ ډېر خوشحاله او څنګه چل مو وکړو شاته زموږ چې د چا وه شاته اجازه درکړه چې تاسې ولاړ شئ نو دا خو داسې یو پلان دی د دولت د خوا چې دغه سړک کیدی شي په آینده وخت کې نور هم دغه شي ده پراخ شي
نو هغه د ځمکې والا چې کوم یو هغه یې داسې نه خوښول چې دوکانونه شاته ځمکې پکې نور مصرف وکړي نو بیا هغه یې داسې خبره وکړله چې تاسو همدې دوکانونو کې چا چې ځمکه خوا سره لږه ډېره وه هماغې کې ګزاره کوي او هماغې کې دوکانونه ځان ته برابر تنګ به نه شي نو خامخا به تنګېږي ما مخکې تاسو ته ویلې چې بس دا زمونږ د وطن دپاره قرباني ده او په دې باندې به انشاءالله تعالی ما مخکې ویلې چې افغان او مسلمان دې ته به نه خفه کېږي انشاءالله موږ آینده دپاره دې کې چې دی خوشحالي ډېره مننه کور په رښتیا هم تاسې به هغه صحنه لیدلې کله چې د نورو ولایتونو نه میلمانه راتلل سیلانیان راتلل دغه سړک وګوره دا د 3 ولایتونو سړک دی ننګرهار کونړ او نورستان نو دغه 3 ولایتونه په دغه سړک باندې ډېر په مشکله سره تګ راتګ کوي که نه که چېرته دغه سړک 3 متره دې خواته پوخ شي او 3 متره هغه اړه انشاءالله هغه ستونزې چې موږ ورسره لاس او ګرېوان یو او زموږ میلمانه ورسره لاس او ګرېوان وو چې د 1 ساعت مزل به په 1 ورځ کې کولو نو هغه به انشاءالله ختم شي بالکل او زما یوه خبره هېره شله زه په وروستۍ کې د افغانستان ملت غویر ولس ته د دې ځای نه ټولو ته سلامونه وایم خاص کر د امارت اسلامي هغه مشران چې د وطن دپاره ډېرې قربانۍ ورکړي هغه مجاهدین چې وطن دپاره ډېرې قربانۍ ورکړي شهادتونه یې ورکړي دي او د دې خاورې د ازادۍ دپاره ډېر زیاتې قربانۍ ورکړي دي الله رب العزت د هغې قربانۍ په خپل دربار کې علي کې قبول او منظوري کړي او الله دې دا وطن زموږ په دین او دنیا باندې آباد کړي او الله دې کوم دا مسؤل حکومت چې دی الله رب العالمین د زړه کې د دوی په زړه کې د اسلام د وطن درد او غم پیدا کړي نور هم ډېر او الله رب العزت تر قیامته پورې په ټوله دې باندې خاوي او غالب ولري السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته الله دې سلامت درکړي ډیره زیاته مننه درنو ملګرو چې راسره وئ دغه برنامه تاسې تر پایه پورې وکتله زه مهراب ګل مخلص او همدارنګه مجاهد مخلص رخصت اخلو له دغه سپین جومات چې د کونړ اړوند دی له دې ځای نه ځو بېرته جلال آباد ښار ته نو ډېر خوشحاله یو چې په وطن کې د آبادۍ خبر لرو او آبادۍ داسې آبادۍ خبر چې 3 ولایتونه به ترېنه مستفید کېږي نو ډېر زیات خوشحاله یم درنو ملګرو زه په همدې ځای له تاسې درنو اجازه اخلم هر چیرې چې یاست د ژوند په ټولو چارو برلاسي اوسئ د الله په امان